ویډیو مې وکړه انتهایی خفه کوم جی قران شریف اخر د منی لانډرینګ د پاره د پیسو سمنګ لګ د پاره استعمال شو اوس دا یو مسلمان کړي دی غیر مسلم کړي دی دی ویډیو نه پوره کلریفیکیشن نه راځي خو زمونږ هولی بک زمونږ آسماني کتاب زمونږ یو داسې کتاب چې زمونږ خوږ نبی باندې نازل شوی په درې ویش کالو کې جی هغه کتاب چې کوم دی هغه اخر د منی لانډرینګ د پاره د پیسو د سمنګ لګ د پاره استعمال شو جی ډیره د افسوس خبر را دی ویډیو کې تاسو لخکاری جی چې د قران شریف مختلف صفو کې پیسی کې خلی دی د مختلف ملکونو کرنسیان دی د پاکستانی کرنسی نه دی جی س یورو دی ډالر دی جی دا ګوره یو ملک نه چې بل ملک له انسان زینو دی یو هر ملک یو خپل لیمیټ چې ته دومره پیسې ځان سره وړی شي جی لکه مطلب یو اے ای نه دوبی نه چې پاکستان ته راځي نو ته 10,000 نه زیات ډالر نشې راوړی 10,000 نه زیات ډالر ته پاکستان ته نشې راوړی د یو اے ای نه اوس ډالر نه د یو اے ای درهم چې جوړیږي تقریبا 35,000-36,000 مطلب 35-36,000 درهمو نه ته زیات پاکستان ته نشې راوړی که چېرې ته راوړې نو هغې کې بیا مطلب تا له مسایل جوړېدی شي هغه بیا انلیګل کې راځي او که راوړې نو د هغې به ته پوره مطلب هر څه شوکې چې دا رقم زی پیسې رقم زی نه ما سره راغلی دا زوړم ولې تاله الاوډ نه دی لکه د یو ملک پیسې ته بل ملک لچوړي دا غیر قانوني دی جی دا به ته د ایکسچینج په ذریعہ باندې لګي بل وطن ته د بینک په ذریعہ باندې به لګي نه خبرې مقصد مې دار اوس لکه تا د یو ای نه درهم راوړل دا تا ټول پاکستان ته درهم راوړل دا غي د ملک نه درهم ته پاکستان ته راوړل نو دا غي ملک کرنسی له تا نقصان ورکو دا درهم به تر لګي د بینک په ذریعہ باندې نو بینک والا بیا دا چینج کوي روپیا ته پیسو روپو ته به کنورټ کوي روپو کې به ته پاکستان کې اخلي نو یو خپل لیمیټ وي هغه لیمیټ نه زیاته پیسې چې توړي هغه له منی لانډرینګ ویل شي هغه له انلیګل مطلب پیسې ویل شي نو دا قران شریف زمونږ کتاب هولی بوک زمونږ آسماني کتاب چې په کم کتاب باندې زمونږ ایمان دی هغه کتاب چې کم دی اخر دغه منی لانډرینګ د پارم چا کمس لو چا بی غیرت خلکو چا بی ایمان خلکو استعمال کړی دی جی ګوره تاسو به کتلی چې دی قرآن شریف نه مطلب ټیپونه هم د ویډیو سټارټ کې به تاسو کتلی چې ټیپس وغیرہ باندې کور کړو او د هغې صفو مینس کې مختلف کرنسیانې کې خلی وي چې کله وطن ته رسېدلی چا ته دا ویډیو جوړه کړې ده چونکې اوس د په دې باندې د چا شک راځي دا که ته لاس کې همداسې ونیسو نو خلک لکه په ایرپورټ باندې چې ته راځي نو وایي کېدای شي دی تلاوت کوي او فلایټ دوران تلاوت کوي یا ویټنګ ایریا ویټنګ لانچ چې کوم وي کېدای شي کې دی تلاوت کوي نو په دې باندې پابندی نشته دی یا که بیک کې هم پروت نه دی داسې خاص چیک اپ نه کیږي اوس د رپورټ عملی له سپه تر چې په دې قران شریف کې دغه بدبخت خلک چې کوم دی په دې کې د سمګلینګ کوي په دې کې د پیسې انلیګل یو ملک نه بل ملک ته وړي ډیره د افسوس خبره ده ګوره بیا مونږ وایو چې الله پاک مونږ له خیر وزن راکوي زمونږ د ژوندګو سکون نشته دی زمونږ لکه دا پیسې به د کړي دی کې به د پیسې ګټلي نو تاسو سوچ لرئ چې دا کومه پیسې د یو ملک نه بل ملک له انلیګلی شفټ کا انلیګلی ځان سره یوړه نو دا پیسې به د مدد ورکړي دا پیسې به د پخه باندې راشي هیڅ کله هم نه جی دا پیسې به د په بیماریانو باندې لګي که د نه شوه د بچو په بیماریانو باندې به لګي دا پیسې به د فساد جوړوي د خیر نه شي ورکولی جی نو داسې هیڅ کله هم نه دي کول پکار دا ویډیو مخکې راغه ما وي تاسو سره هم شریکه کړم مننه جی د ویډیو کتلو والسلام.